غورزنګ چې تیره ورځ د زړه د ناروغۍ له امله کابل کې په یوه روغتون کې سا ورکړه، نن یې جنازه په خپل پلرني ټاټوبي خوست کې خاورو ته وسپارل شوه. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر محمد حنیف اتمر د تلیفون پر کرښه د غورزنګ د کورنۍ، ملګرو او دوستانو سره غمشریکي ښکاره کړه. نوموړي غورزنګ یو پیاوړی، زحمتکش او متحد ځوان یاد کړ. په دې غم کې موږ ټول تاسو سره شریک یو. د افغانستان یو ځوان، تکړه او ډیر متبهر شخصیت چې د افغانستان دپاره یې په ډیرو زحمتو کې هغه خپل اخلاص ثابتوي. خدای د خدای رضا وه چې په حق ورسېدی، او موږ ټوله د ده و پاک روح ته دعا کوو. همداراز اتمر ژمنه وکړه چې د خدای بخښلي غورزنګ او ملګرو سپېڅلو ارمانونو پوره کولو ته به کار کوي. د خوست والي محمد صدیق پتمن هم د غورزنګ مړینه د یوې لویې هستۍ له لاسه ورکړه او بلله. نوموړي غورزنګ هغه هڅاند او پر وطن مین ځوان یاد کړ چې پر مړینه یې لویه تشه رامنځته کیږي. دا د خوست یوه هستي وه، د افغانستان هستي وه. زه د ده کورنۍ ته، د خوست شریف ولس ته او په ټوله کې ټول افغانستان ته د دې مړینې تسلیت وایم. دا یو هڅان ځوان و، تل د وطن په مینه، تل د خپلو هیوادوالو دپاره فکر کوو. موږ یو څه د لاسه ورکړل چې د ده تشه ډکول به ممکن ډېره سخته وي. د تواب غورزنګ نږدې ملګرو او دوستانو د غورزنګ مړینه یوه بده پیښه وبلله. دوی د غورزنګ په مړینه کې دولتي چارواکي او مشران په ناغېړۍ تورن وبلل، او نوموړی یې د ناسمو سیاسي رقابتونو قرباني یاد کړ. دوی زیاته کړه چې غورزنګ په دې وروستیو کې له یو شمېر امنیتي تهدیدونو سره هم مخ و. د غورزنګ په مرګ کې د زموږ د مشرانو، په ځانګړي ډول د دولتي چارواکو ناغېړۍ دا ډېره د پام وړ ده. هغه د ډېر یو ستر موکب دپاره جوړ انسان و، خو د سیاستونو، د ناسمو سیاستونو قرباني شو، د سیاسي رقابتونو قرباني شو، او بالاخره هغه په وروستیو کې منځوي شوی و. یو ډول ذهني تشویش ورته پیدا شوی و. زه فکر کوم دغه باغ لاملونه وي چې بالاخره د غورزنګ صاحب غونت یو ستر انسان له موږ نه په خاموشۍ واخیستل. غورزنګ صاحب په آخرو ورځو کې د امنیتي تهدیدونو سره مخامخ و. یوه ورځ مې کینولو، ورته مې وویل چې غورزنګ صاحب غریب خلک یو، لګه به دغه خپل دریس کې نرمښت راولو. نو غورزنګ صاحب راته وویل چې د دې لارې نه زه نه راګرځم، ما خپل ځان بخلی دی، زه د وطن نه زیات نه یم، زه به تل دا مبارزه کوم تر کومې ورځې چې زه ژوندی وم. سربیره پر دې د غورزنګ په مړینه په ټولنیزو رسنیو کې هم ګڼ شمېر کسانو خفګان او غم شریکي ښودلې ده، او د ده مړینه یې د هیواد لپاره لویه ضایعه یاده کړې. فرید عتیقي، هوا راډیو، خوست. هوا غوره رسنیزه خبری شبکه.